صدای شما استان سخن صدای شما د امریکا غاک قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم هیداله چې ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ د ستاسو غاک یا صدای شما خبرونه په دې خبرونه کې زه وحید فیضی او زما همکار فوزی احسان ما سره ده چې په ګډه به د خبرونه مخته یوسو تشکر فیضی صاحب سلام مرا هم بپذیرین برنامه صدای شماست به برنامه خوش آمدین تلفن برنامه 001-202-619-31-36 است زنگ بزنین تفسیرتان نظریاتان و سوالاتان مطرح کنین در خدمت هستیم شنونده داریم فکر میکنم بفرمایین بله بفرمایین السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سلام یو سلام اوریدونکو عین خیلم کونړ ولایت نه تماس کیم بخیر اغلی له کونړ نه مهرباني تاسو خوښات څه خبرې دی او څه ویل لري څه وینا لري مهرباني زه خدایو د غلر مې پیشنهاد لرم زمونږه د دولسم پاسان کم دغه چې دی بچیان دی او دغه دی دیو متکان نیولې وی او د راتلونکو د کانکور امتحان لپاره متاسفانه غواړم کانکور امتحان د امارت اسلامي لخوا نه اعلان نشول او د ټول کسان دغه په انتظار کې دی اقلن چې څو کسان د خارج په تالاش کې دي چې خارج ته وځي نو د امارت اسلامي باندې د یو غو کوم چې د پرشر چې دی چې زمونږه سرمایه ده د آینده راتلونکو یو پرمختګ د دې وطن نو وای دغه ته یو توجه کی او دا نیټه زری اعلان کی ځکه انکور چې د ازموینه څو وخت کیږي یو دویم دا خبره کوم چې دا د ملل متحد هغه مخ یو ورځ مخ کې یو څه کسان دال زموږ په کلی کې سروي کوله او هغه د سروي په صورت کې زموږ د سکسان و چې هغه بیچارهګان ما یې وینو مالیونو هغه کسانې د غکل فری هوستل او هغه سره هیڅ نه و کومک او کوم همکاري وسونه نمونه ولونه لیکل او هم چې په خپل ترتیبي تلال ډیر مې به نور پسې خپل منډه وکړي ز خپل دغه مستا سوال ته څوک نو چې ور سره خبرې کړې وي یو استاد وي نماینده وي چې ور سره ویل وي چې د خلک مستحق دي د دې نمونه دی ولیکل شي ما خپل دغه خپل می ملک ته دغه کزنګو مال دې سره وغه کیګه هغه د کلیکم سپینګری چې هغه ته ویل چې د دې سره وغه کیګه وګوره ملک خپل قصه کې دی کلی سپینګری خپل قصه کې چې نو ویل کوي پرې دا دغه دې دې وخت مزایا کوي نو وګوره زه په ملل متحد او ټول دا کوم چې فند ورکه افغانستان ته او خارجي ممالک دی په دیو باندې زغه کوم ور دغه تاسو کوم دغه را لګي کمپاین را لګي او کوم یوګانو ته تسلیم وي ور د شفافیت نشته دی کی هغه حق اولیت چې دی هغه د خود لاندې کی اوس ګور ما ته دغه دی واته نه کا څه فامیل لا بغاړه دی او کال مخ کی یو من کی زخمی شوی ما یو لاس می نشته وو سترګو باندې مالولم نو ګور ما ته وزرو گزارې مې وته وکړه ګيري نه مې وې جوړ راولې او زما کې څه ده غدي هغه چې پینځه شپه کته نور په څه ور روانو به وې زمونږ وخت مزه یا کوي او مونږ دا غدي وخت نه لرو او نور دغه زین را پغړې ګور هم دا سیمینو د خو ساسو حق دی چې مستحق کسان ته حق ورسیږي او هله د تخپل مبارزې ته په استلال ته دوام ورکړي او ته چارواک راځي ور سره نګ دینه په خپل خبره وکړي ترڅو ستاسو غږ واوریدل شي که نور څه وینا نه لري نو لاړ به شنور اوریدونکو ته ډیره مننه تاسو خپل دوه نظرونه یو ځای کړل بله دغه شنوندی عزیز روی خط داریم بفرمایین سوال یا تبصرتان مطرح کنین بله صدای ما رو دارین بفرمایین فکر میکنم بله اوریدونکو ته بلار شو دغه غږ نه راته مونږ ته مهرباني د امریکا غږ شنا رادیو ده
السلام علیکم فیضی صاحب. بخیر اغلی. و علیکم السلام فیضی صاحب. دا لطاز رسی دام نیلما مرکب درلو دست نمیگی؟ مخکنی اخبرونه که نجیب آزادی نمیو. نجیب آزاد صاحب دیر اکا خبر اوکره بلکل حقیقت ده. افغانستان صفر ترسا والی خبر واسه. تشکر. زمان گاوریدون که چه خپل نظری ورکو. بله افغانستان بله. صفر ترسلی اتمن ده وضعیت پاره خبری کولی. لار با شبل لاوریدون که تا میره بانی ده امریکا آقا گشنا راڈیو ده. سلام علیکم. و علیکم بفرماین. شبارن کار ابراهیم تنگیوال خوگیانیوال خبری کم در نگرهار ولایت. به برنامه خوش آمدین. بفرماین سوال یا نظری که دارین. تغذی بینی تشکر زین بابا جی. نظر ما نیی است پختو بی بطوی ورد کشم. میره بانی راحت وسی. میره بانی زنده باد. خیر بشی. امریکایان دی خدای تباه و برباد کی زبدی معنی آیایم چی همی کی همی پاکی ورسی پر رسمت نپی جنی داد افغانستان طول وگرو تا خطر ده او دقی بینه یو چبل سمنم باندې خبرې کی نڅنګ پر رسمیت او پیژنې چې په داخل کې افغانستان کې مشکلات شته. تاسو زمنګ اوریدون کې دا اوس خبره واورېدل چې افغانستان صفر سره برابر کړی دی. مطلب حاکم چارواکي دي چیرته چې د خلکو حقونه نه پزای کیږي او نړیوال اصول نه پزای کیږي. تاسو په نظر څنګه کول شي نړیوال ټولنه په رسمیت او پیژنې دای چې پیژنې هر څه مسله حل کیږي؟ مسله مشکل نشي. یو څه پر رسمیت او پیژنې څنګه به ستونزه ورسته حل کړي؟ دا په دې معنی چې خل جدي او په جنې دوه ارزه برابرېږي. څنګه برابرې؟ مثلا دا اوس انجونې شپږم ټولګي نه پورته خواندي ته نه ځي. دا ستونزه څنګه حل کړي ته وایا؟ خلکې ګو دغه غره زه ته هم چې دا ونه دي جنده خو د بل ملک څخه نه راغلي. د افغانستان وګړي دي. د افغانستان دي. د افغانستان خلک مخلوق ده. اما دلته کورونه لري کله پټه ګیري لري. د خونه د بل ملک راغلي دي کنه. دا د افغانستان مخلوق ده. مسلمانان دي. تاسو څه کار راستئ؟ څه کار کوئ؟ زه خپل د غریب کار یم. دیاري کوم. ښه ژوند برابر دی. شکر دی کیږي. نو چې دا رزق دی الله تعالی ورکړي. ښه دا انسان نشي ورکولی. امریکایان هېڅکله د مسلمان دوست کېدای نه شي. او بله خبر دا ده ته کوم ته ښه چې الله تعالی ډېر غفور او رحیم دی. هر چا خو ځینې اسلامي هېوادونه هم دي چې طالبان په رسمیت پېژني. هغې ته څه وینه لري؟ طالبان نه ده. طالبان دي دریز کلک کولی چې کافر دپاره یوه ښایسته مضبوطه خبر. هغه اسلام نه ده. غیرتي ده. غیرت ده. نن خو ګوره نړیوال ټولنه اسلامي هیوادونه هم د نور هیوادونو سره اړیکې لري. تجارت کوي یو بل سره. نو آیا امکان لري چې افغانستان د نور هیوادونو سره خپل اړیکې پرې کړي او بس په خپل سر دی رواني؟ امکانات شته ستا په نظر؟ نه نه دا هیڅ امکانات نشته. دوی سره به تعامل کوي. دوی سره به اړیکه وسلري. قوم د اسلام نه غیر نه. اسلام سره سره ډیره مننه. تشکر شنوندې عزیز. وخت سل شو. کور دی آباد. ډیره مننه چې څنګه دیوالو. تشکر. مې شنوندې دیګری د خاط دارین. بفرمایین. السلام علیکم. و علیکم. بفرمایین. د یو د سمنه تا د حکومتونه راځي او دلته د ننګرهار ولایت د سیدو له سوالي یو د سمنه او نیور کې دغه طالبان په خپل منځو کې سره اخلي او د هیڅ ادم نو ورکه چورته وای چې د غریب ته ورکه کانه وای چې مور یا خور نشي ساتلی. بس هیڅ مرده نشي ویلې سړی خپل منځو کې ټول واسه. شما از کدام کمک آگب میزنین؟ کدام کمک هست که با اوجو آمده و به مردم غریب نمیرسن؟ هم دقیقه اینو سیار در دقیقه نشی کم کمکونه راجی. منظورتان WFP؟ کمکونه نیدی ما غریب و خلق سراجی کهیو. تشکر از تماستان. آرزو دارم کسایی که مسئول توزیع کمک هستن صدایتان شنیده باشن. تشکر. شنم دیگری روی خط داریم. بفرمایین. میربانی در امریکا آقا گشنا راڈیو ده. زینت الله احمد از ننګرهار ولایت چپلې له سالین تاسو سره پاری کوم. غوږ غوارم چې ماته یو زنګ واپس کړئ. ما سره موبایل کې پیسې کمی دي. موږ به کوشش وکړو تاسو یو شیبه اوسئ چې دا ټلیفون شمېره مو زموږ همکاران واخلي او کوشش به وکړو تاسو ته به د ټلیفون وکړي او خپل نظر به واخلي. ستاسو واورو. ډېره مننه. لاړ به شو بل اورېدونکو ته. مهرباني. د امریکا غږ آشنا راډیو ده.
الو سلام علیکم. وعلیکم السلام، بخیر اغلی. سلامونه ګولینه، احترامات محترم رئیس شتا ته او خوشاله ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وعلیکم. او رئیس محترم عبدالله غبارم د لغمان ولایت د علیشنګ ولسوالۍ د خپل او خیرسته ګلورین ګنجون نگر څخه په تماس کې. بخیر اغلی، بخیر. رئیس محترم، زمونږ دلته یو مشکل ابل ورځ نه مطرح کړی او دغه مشکل زمونږ یو رقم ناروغي ده د حیواناتو، غواګانو کې یو رقم مرض دی، غږ مې دردي. مهرباني، اورو ستاسو غږ. یو رقم یو ډول ناروغي ده، مرض دی، ساري ناروغي ده چې دغه مالونه د غواګانو یو رقم مرض نیولي چې تشخیص شوي نه دي، نه څوک بي بيږي. او مونږ واره غریب خلک چې دغه مالونه قرض پور کړي، خو مسخت هر یو یو غوا راخیستې ده په بیا باندې. کلینیکونو ته مالته مراجعه نه ده کړې تاسو؟ کلینیک ته نه ننم، کلینیک ته تللی وم، هغه د وترنران ډاکټران پرې نه پوهېږي. بس یو رقم دوای ستنې دي، یو ګولۍ دي، شربت دی، دا ورکوي. هغه فقط د عمر د تبې دپاره کار کوي، او نور هېڅ داسې لکه په تیږه باندې چوبا چې هېڅ تاثیر نه کوي. ښه، هیله ده چې ستاسو غږ اورېدلی یو مسؤلین او دې جدي مسلې ته پاملرنه وکړي. او زمونږ په کلی کې ډېر مالونه هم داسې تباه شو، دغه د کلی منطقې خلک خواره غریب دي. بس دغه دې مالونه نه لبانیات خرته وي، یو شی نیمشه، یو حق حلال روزي لاسته راوړل، هغه هم خلاص شو. نو د مسؤلین نه زمونږ غوښتنه ده چې د دې شي په غم او خوري باغسازو کې وګرځي، معلوماتو کې د دې د مرض تشخیص کې، بالکل دا څه وجه ده د چی نه پیدا شوی، بېخي تداوی نشته. ډیره مننه، دا مهمه مسله و تاسو شریک کړه ده چې اړو کسانو مسؤلین کله کې نور منطقو کې دا چې تشوي د مرض بيخي کې شوی، نو تلفات زخ زیات دي. یا د غننن باور وکړه چې درې غواګانې ما خپل بلاز باندې خېخې کړي، د دې غوخم د استفادې وړ نه دي، غوخم هم استفاده نشي کولای، څو ګل علاوه هم نشي. نو بس ډیر ضرر دی خلکو ته. موږ تاسو غږ پور کو، هله ده چې مسؤلین تاسو غږ اوریدلې وي او دغه جدي مسله ته جدي پاملرنه وکړي. تشکر از شنونده عزیز. شنونده دیگری روی خط داریم، بفرمایین. اخ با برنامه خوش آمدین. سلام دوستان، موادونه چې راځي د خلک جوړی چې دا مواد موږ ورکوځو، لې چې دا چې لزان از ورکې دا هیڅ صلاحیت نه لري، دا صلاحیت نه لري. د شراشی پینځه کارتونه غوولې کې نور چې خپل هغه ته نور دماغ جنه دا ول سوالی نه کسان ور لېږي خلاص. تاسو ځل معرفي نه کوو مهرباني. تشکر، فکر میکنم تماسشان قطع شد. شنوندی ما تماسشان قطع شد، تشکر میکنم از تماسشان. امیدوار هستم که صداشان شنیده شده باشه. شنوندی دیگری روی خط داریم، بفرمایید. عنایت الله احمد زای صاحب مگ سره خبرونه کده خپل نظر وړاندې کوي، مهرباني بفرمایید. ښه، اوس موږ ته کارامو چې مخکې چې کس خبرې وکړي، عنایت الله احمد زای لارب شبل اوریدم کتاو مهربانی د امریکا غاښنا رادیو ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. له وروره کونه ولاد نه سمسور خبرې کوم، څنګه خیر علی سمسور خانه؟ وروره دا یو مشکل دی چې د مرګونو ملتونو دغه کې د بشر حقوق باندې خبرې اترې کوي، او دا زمونږ باج مهاجر دا چې دی ترکیه له تلی دی، او به دا جازونه د ډکیږي دلته چا باغونه خرڅ له چا مالونه خرڅ له باید چې دی موضوع ته هم د امارت اسلامي دې ته یو جدي پاملرنه وکړي. تاسو ته مسله ته اشاره وکړه، غریبانه څه غواړي چې وشي؟ نو دا غواړو چې دا مطلب د مهاجر ته محبت سکیم ځای نشته، بیګام د کسان یې راوړو نن به ډوډۍ درک لګیږي. نو امارت نه دا غوښتنه ده، او د بلل متحد نه چې دا خلک نور واپس نه کی، مطلب افغانان دي، او جدل دا د وطن کې نور څه گزاره نه کیږي. صحیح، تاسو وایئ چې اقتصادي مشکلات خطر باندې خلک په ډېر زحمتونو باندې هڅه کړل چې بار تل دي، خو اوس بیرته دغه هیوادونو شړل کیږي او افغانستان ته راوړل کیږي. ډېره مننه، ستاسو نظر مخبور کو، هیله ده چې مسؤلین دې مسلې ته پاملرنه وکړي. شنم دیگری روی خط هستن، بفرماین. با برنامه خوش آمدین. سلام علیکم. و علیکم، خوش آمدین، بفرماین. زاجی زبیر احمد
ولایت مرزکی ولسوالی نه تماس کیم. بفرمایین سوالی یا نظری که داشتین بفرمایین مطرح کنین. الو استاسو غاورو مهربانی. الو فکر میکنم صدا مر نمیشنه. زمنګه غږی فکر کوم ناورې دو مهربانی د امریکا غږ شنه رادیو ده. السلام علیکم ګرانه. وعلیکم سلام بخیر اغلی. خوشاله اوسې ګرانه. خو ښه ته سلام کوم شازده نوینایم د کونړ ولایت مرکز اسداباد. تشکر بفرمایین خوش آمدین به برنامه. خوشاله اوسې زه به دومره وایم کنه چې موږ افغانان بعضی وخت زیاته کو زیات خبرې کو تاسو خو دای خینو کې چې دغه د خوراک نړیوال سازمان دبليو پی یا د شپول موسسه چې کوم په کونړ ولایت کې خلکو ته خدمات وړاندې کوي ما په خپل هو بار بار په زرهاو کړت چې شهیدانو معلومین کورنۍ ته خوراکي مواد هغه سیو تور کړی مې دي زه په خپل نمائندګي مې کړی یو کس کې یو مېش کې پاتې شي هغه آی سورانو نن سبا د سیو وخت راغلی دی وږی هم نارې وایي چې خدای یو دی او بارګینی هم نارې وایي چې خدای یو دی سراب هم نارې وایي بېشکه خدای یو دی نو زه وایم باید څوک په چا باندې انتقاد ونه کړي تاسو په خدای کې نو که زه تاسو ته دروغ نه وایم زه په دروغ کوم حاجت نه لرم چې زه دروغ وایم دلته په کونړ ولایت کې چې دغه خلک کوم خدمات کوي او کوم خوراکي مواد توزیع کوي یا نغدي پیسې توزیع کوي نو موږ د خو کونه وینم اورمې د خلکو نه په شفافیت سره د دې خلکو دی او بل دغه خلکو ته کوم ګناه نشته دی هغه د خپل کلی د ملک او د وکیل گزرنه هغه شانه کسان غواړي او ته وایي چې معلول شهید کورنۍ کډوال غریبانان دا ودی کوي نو چې ملک یو تنه لیکي او د کلی نه هي ملک وکیل یو تنه لیکي نو د دبليو پی والا هم د کابل نه راغلي دی یا د مزار شریف نه راغلي یا د خوستن هغه څه بلد دی سیدا پکې د غریب په ځای باندې سراب لیکي. تشکر شنم دی عزیز نظریاتتون و انتقادات شما شنیده شد. خدا کنه کسایی که مسئولی برنامه هستن شنیده باشن. تشکر از تماستان. شنم دی دیگری روی خط داریم. بفرماین به برنامه خوش آمدین. بفرماین سلام علیکم خوری. و علیکم بسلام. خوش آمدین. خیر رسی خوری یا سلام پرزی سبتا و یا سلام طول آوریدون کو توای ما حمدر سلام پاڑی کن که لیم مهربانی سب دما خود دغه لن غند نظر د پیزی سیب کنه سی دغه دی ولس غوختن پرید دغه دی نړیوالو شرطونه سی کم اسلامی امارت تخیی کنه سی دا دی خوز و مکتب دا و خوز و کار دا و کنه حقوق دی کنه نو دغه که دیر وقت و تایی کنه کلګ وخت وته یی کنه او دا لګ وخت نو دی ولی او سیلانه کوي کنه او کډی وخت وته یی کنه او دا دوی ته مطلب ډیر بشری حقوق په خولاندې کې دل خاري نو دوی په جواب کې سکری تر ترو سپوره کنه دا ډیر غلط کاری نو دوی سکری په جواب کې او بل خبره دا کومه کنه چې دوی اوس اسلامي امارت پر رسمیت نه پیژني کنه نو هغه ته دوی ته خو هغه دوله ديار لس پنځه لس کاله مخکې په قطر کې سیاسي دفتر ورته دا سیاسي خلک لرل دوی ورسره یو نړیوال سیاسي تړون وکړ په دې سیاسي کنه چې هغه دغه تړون وروسته ملار اخلاص کړو ټول ملکو ته اخلاص کړل ځکه چې په خو اسلامي امارت مشران په غلا ورسره خلک ملاوي بل دوی ورته دعوت ورکول شروع کړل ځکه هغه ویل چې رسمي خلک دي سیاسي خلک دي او بس موږ هم غواړو چې تاور سره دومره غټ تړون لاسلیک موږ هم غواړو چې ځکه خلکو سره یو رابطه ولرو یو اړیکه ولرو نو زه دا وایم چې اوسم وخت نه ده تل افغانان او وخت ډیر ځای سودیار زاري طریقې نه اقتصادي خراب ده تعلیم ولاړ ده او بس باید چې کنه طالبان پر رسمیت نورو کې ځنی کوي او طرف ته او ولسم تعلیم طالب اخیسته بل طرف نه تی اقتصاد مطلب نړیوالو اخیسته زه دا وایم چې دواړو زور ولسته وته ده باید چې دا مسله نور ختمه شي. ډیر مننه ستاسو نظر منشر کو کور آباد لار بوش بل اوریدونکو ته مهرباني د امریکا غا غشنا رادیو ده. مهرباني تو حالا دارونا وطن ته مشکولا کتاب او قلم زمز رحنما کتاب او قلم
زمان رحمنا وهنا دارنا وطن زمان يدان لطان شقربان تزينة أبوان فالوان بطوزان تزينة أبوان فالوان بطوزان تقول يهم نقور تبلار يهم نمور تزلي دا أسيا أزما دا سرقوتور تزلي دا أسيا أزما دا سرقوتور سلامنا نتيجيلي احترامات وعليكم سلام سمرا کارکونکي او ردوکو ته زه علم ګل پښتون هغه هم د افغانستان د زابل ولایت تشادي ولسوالي څخه سفره په اړیکه کې سلامونه له زابل اترشنانه دو پورې محترم قدرمن خورجان تاتا او محترم قدرمن همکار صاحب او ټول افغانان ته د علم ګل پښتون تشکر از شما و از طبز زمزمه مقبولتان. بفرمایید سوال یا اما اگر داشته باشین. که فکر کوم اړی کې پرېښل خو ډېر ښه پلی درلود زمزمه خبرې را لړ بش په لوري دوم کته مهرباني د امریکا غاښ نه راډیو ده. سلام علیکم. وعلیکم سلام. سلام په یوه سرګوري په خیر یې تازه شکر خیم ډېر مننه تاسو څنګه استای. شکر زه محمد عمر زما د ولسوالۍ د هلمند ولایت خبره کوم. په خیر راغله خبرونه ته مشکل مدار به ورور چې دا تیر نظام چې وو په دا تیر نظام چې ولاړې نو دا د کمربند منډیکا ولا د کمربند ساوه جنگونه سی وو دلته دا کوم شات رااله د سترایونه نشته کړه دا غریب خوړو غریب خلک باندې نشته کړه بل پیسې درکو بیا نو څلا ته روپیه خلکو ته ورکې یو از دوه واره درې واره دا خلکو ته ورکې باج خلک پاتې سو تر دا ورته په انتظار دي نو موږ دا کوم شی ته دا خوښ کوو چې دا پات خلک چې دي دا غریبان دا چا د پیسې یا مرسته ته توزیع کړي و درته معلومات شته پاره دا چې معلومات څنګه زه خو مو حساب چې د ال پی مو حساب کده چې مو حساب خارجي مو حساب د طالبان پیسې کې نو د خپل بلاس کې اخیستو ها نو هله دا چې تاسو ربیا مرسته وشي سم ده نو مرسته چې وشي نو چې دا خبرونه دا خلک دا سپین دی وايي تر دا په ټول نه رسیدي بس خاص کوم زه بس تل دی تاسو بل خبره خلاص نو هیڅ مشکل نه چې هغه حل شوی چې دا راډیو دا قرار او بل خبر دا درته کول چې دا راډیو خو به دا یوازې د لغمانیانو او د جلال آباد یانو نه نه تاسو ګوره هلمند نه زنګو دا د هلمندیانو د ټول افغانستان لپاره د هر څه من خبرونه ته زنګ وهي پرته له توپیر نه ناز موږ تخنیکی همکاران هر څه لمړې زنګ وهي هغه موږ خبرونه سره وصل کوو موست نوبت ولا کړی چې خو یاد رحمان دی دا اوس ته هلمن خبره کې دا سنوبت ده کنه نو خدا دې په دا یوې مېسې کې ما سنوبت یې ورسې بس کوشش کوو نور خبرونه ته زنګ وها ستاسو حق بنشري کې ډیره زیاته مننه چې خپل مشکل مو هم مطرح کړ چې د تاسو ستونزې حل شي. الته السلام علیکم. تشکر از تماستان. شنونده دیگری روی خط هستن، بفرمایید. با برنامه خوش آمدین. بله میشنوین صدای مرا؟ شما بفرمایید. بلال هستم از ولایت میدان وردک با تماس شدیم. آقای بلال بفرمایید، سوال یا نظری که دارین مطرح کنین. سوال ما خیلی نمی بود که می درباره مکتبای دخترانه که می شیرو نمیشه و نمی گپا سر بیادر مرد ما ایسی که می صدای ما را نشه کنه و مکتبا باید شروع شوه. چرا که میگه در زبان دری یک زبان تر است که زورم در خانه میرسه خو میزنم در پالان بر اسمیت دنیا نمیشنسه و عده و سزا را به ملت خود میده. اگر می زنا نباشه دفتر نشوه مثلا کی تداوی یک زن میکنه. و دیگه گفتیست که در مزلزله پکتیا زنها که زیر خواب شده بود زخمی و تیکه تیکه مردها او را دست زده نمیتانست. به خاطر چی که دختر زن نبود. اگه می بود خو مرد کار خود میکرد زن کار خود میکرد دخترها و درد و کلگی چیزها را زنها میکشید و مردها که بود اونا خو تداویش میشد. سر زن چرا میکرد که سرزی باید مرد دست نزنه. خب بعد نمیره فکر کنه که
به رسمیت دنیا نمیشناسه و آتش به کشور خود روشن میکنی. به خاطر همین یک سوال بود و دیگه ای که ما خودم هم یک سرباز اردوی سابق خودم به خاطر اینکه همین و 300 مهاجر که از ایران به روم رسیده. ای از این همین کلگی کس از دیگه کشورها من دخته میشه، یعنی ما خود بخی از خانم برامده نمیتونی دیگه. نمی یک سوال ما بود اگر. تشکر از سوالتان، تشکر از اینکه زنگ زدین و نظرتان مطرح کردین درباره کیسی که شما پرسان کردین. ما چندان معلوماتی نداریم. آرزو دارم صدای شما را کسایی که مسئول هستن شنیده باشند در مسئله مهم مکتب دخترها. تشکر از تماستان. شنونده دیگری روی خط است، بفرمایین. سلام علیکم. و علیکم سلام، مهربانی. در امریکا گشنا رادیو ده. من نورور میزن انگهار نه خبره. بخیر اغلین. خوشحال او ضرور می اول خو اس د مخ د دبليو ټي کوم کار کینو ورکړي او مخ کېږه. هغه کیند چې خاص مواد چاته نه دی ورکړي لکه څه اوس خو بي سي باندې او دم غړې تاسو باور کوي په نګره هر کې وضعیت ډیر خراب دی خلکو کنه. زمونږ حکومت هم د نړیوالو په رسمیت نه دی پیژندل او موږ هم نړیوال هم لکه امرستن چې دی عام لکه ډیر کم شي د خلکو وضعیت ډیر خراب نن سبا. بل خبره ده ضرور می دا د تور خمر لار به چې د ننګرهار په مخ باندې خلاص شي ځکه چې د کندهاریان د سپین بولدک لار خلاص ده. موږ ننګرهاریان غواړو چې موږ د تور خمر لار خلاص شي. کاروبار وطن کې شته دی نه موږ چیرته لاسو شو. ډیره مننه ستاسو له نظر نه دواړه نظر نه مواردل کوره بعد لار به شو بل اوریدونکو ته مهرباني د امریکا غ غشنا رادیو ده. صدای ما را مشنوین، به برنامه خوش آمدین. السلام علیکم. وعلیکم بفرمایید، سوال یا نظرتون رو مطرح کنین، در خط هستین. تماسون فکر میکنم تماسون. السلام علیکم. وعلیکم السلام. زینت الله مزید ننګرهار له چپلېل سره تاسو سره پاری کې ما وخانه غواړم زنګم راغې قطع شو. مهرباني. دغه جلال آباد کې دې جلال آباد کې د ځوانان دی او ټول زمنګ امارات اسلامي نه داخله ده چې ټول ځوانان په نشو روغ دي او د پودرانو مخه دیونی شي او نن د چا مواد په کار دي او نن دغه په کار دي کارتونه ورکړي خلکو ته زمنګ له سوالې ته مواد راغلي توضیح کوي نه دغه نظر مې او د سره او شریک مې کې او ټول ځوانان چې په 400 په نشو په پودر راغلي او اتیر دولت بچو غیب ونیو پندین به کړو لګ به علاج ملاج وته کو به تخپل کو تر جلال آباد کې وګور ار ګلدانه کې چې ناسي دا او مسلمانان دې زمونږ ورونه دې زمونږ په لوکو کې پوه شو ټول د بیکاری او غربت فکر نه راغلي. ډېر مننه تاسو نظر مخبر کو کله چې مسولین دې مسلې ته پام وکړي. لار به شوبل اوریدونکو ته مهرباني د امریکا غ غشنا رادیو ده. بله سلام علیکم روزین. وعلیکم السلام. سلامونه تاسو ته او د رادیو ټول کارکونکو ته سلامونه ونې کې دې وړاندې کوم. وعلیکم. نن قدر ما خپل یو نظر سره شریکاو. نن امریکا متکی په تاشکند کې خبرې کولې چې موږ څو شان آماده کړي دي او موږ څه کړي دي موږ خلک په رسمیت باندې نه پیژني. نو دوی په رسمیت باندې خلک څنګه وپیژني؟ دوی هغه دوی وایي موږ اسلامي نظام ده، موږ اسلامي نظام ده. نو بیا دغه حدود ولې نه جاري کیږي؟ غل آزاد، قاتل آزاد، د املاکو کارونه بند او پاتسو په ګیرو په سر باندې راخېسي دغه باندې شریعت جاری کړي. یو عادت آزاد، ځناکاری آزاد، نو نو شریع نظام سره کوم شریع نظام دې سره کوم شیشته وای. دغه یو نظر دا چې شریعت کوي. درمن تشکر از شنونده گرامی. ما به نظرم دیگه وقت نداریم، به ختم برنامه رسیدیم. تشکر از تماسایتون، از شنوندهایی که تماس گرفتن و سوالات و نظریاتشان مطرح کردن. برنامه امروز همینجا به پایان رسید. تا برنامه های دیگر رادیو آشنا صدای آمریکا، روز و روزگارتان خوش. درمن قدرمند دوستانو چیز موږ دې خبرونه ملتیا موکلاو.